افغاني کالدار او بنگلاديشي ټکا دا د پاکستان د پیسې نه مضبوط ده. دا وخت کتا سو ګوري نو په مارکیټ کې ډالر نشته دی او د ډالر چې کم قیمت ته 255 260 یعنی 255 200 280 کې چليږي او ویل کېږي چې دا به 300 ته به ډالر رسی. د غرنګ کتا سو ګوري د سونه په قیمت کې هم ډیر زیات تیزواله راغله چې دا په 2,00,000 کې چليږي او دا به رسی 2,40,000 ته. کتا سو ګوري نو د انډین روپۍ چې کم دا دا وخت په 3 کې ده. ادا په سوخ کې د پاکستانی په دوه قیمت دی مقابل وه او ریال او درهم او دغه خواسي ټوپونه وهي نو په ډالر پورې وزري شوي دي. او زیات کسان په دې کې دا وایي چې یار دا ډالر ګران شو نه سي چل وشو موږ ته خو هر څه هغه شانتي میلاویږي. نه کله چې ډالر ګران شي نو هر څه د مهنګایي طرف ته بیا ځي. بیا چې کوم دی په عوامو باندې د مهنګایي یو لهر بیا راځي. هر څه به بیا ګرانیږي. پیټرول وړه اشیای خوردنوش دغه رنګ چې څومره هم تاسو د استعمال څیزونه دي په غریلو کې ټول ګرانیږي ځکه چې د پاکستان د عوامو سره خو نور څه نشته لري صرف دغه خرسکو کوي. نو دا وخت که تاسو وګورئ د پاکستان د معیشت هغه بربادي چې کم د روانه ده او په دې باندې میډیا هم خاموش ده. میډیا پ هم څه نه وایي. عوام هم غلي ناستي نه راوځي نه لانګ مارچ کوي نه چې کوم د احتجاجونه کوي او بس انتظار دی بس الیکشن ته چې یاره الیکشن یې وشي. دا حالت کوم طرف ته روان دي مطلب څه به کېږي د دې ملک چې د افغانستان هغه ملک چې هغه په هغه باندې ټول عمر جنګونه مسلط شوي وو د هغه پیسه د پاکستان د پیسې نه مضبوطه ده. بنګلادیشي ټکا چې زموږ نه بنګلادیش په 1971 کې آزاد شوی د هغې چې کم د 2.36 کې اوس چلیږي او دغه شان انډین روپۍ دا 3 کې ورسېده. د پاکستان چې کوم کرنسی ده او کوم دغه تاسو وګورئ دا وروسته ورځ ډاون کیږي او پخکته روانه ده. د دې هر څه ذمهوار څوک دی ذمهدار څوک دی. دا ذمهدار څوک په ګوته کوی نشي ځکه چې هغه ډیر زیات مضبوط دی او هغه بیا د انسان په ژوند پورې ورپورې کیږي چې دا کوسچن او دا سوال په پاکستان کې اوس ګران دی څوک نشي کوی. نو موږ به دغه شانې تماشایان جوړ یو او انتظار به کوو تر دې پورې که پاکستان ته قرضه میلاو نشو کنه قرض آی ایم ایف یا څوک ته قرضه ور نه کی نو د پاکستان سره چې د عوامو کوم روپۍ په بینکونو کې پرته ده نو دا به د سټیټ بینک په کنټرول کې راځي او دا به څوک نشي راایستی. ولې چې اسحاق ډار تیرې هفتې یو بیان ورکړو چې دا کومه پیسه د عوامو په دې بینکونو کې ده دا د حکومت پیسه ده یعنی دا د ګورنمنټ په کنټرول کې راځي به. نو د دې خبرې انتظار کوئ چې د مهنګایي هغه لهر هم را روان دی په پاکستان باندې یو ځل بیا او دغه ډالر خو وړاند جاری دی په ډالر پورې خپې نه دي شوي وزرې پورې شوي دي او دغه شانتي موږ پاکستان عوام به تماشایان جوړیږو او پاکستان زنده آباد به وایو.